السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو عزتمندو اوریدونکو لیدونکو نن ډېر زیات خوشحاله یم خوشحاله په دې یم چې د جمعې زبرګ مبارک ورځ ده تاریخ شپږم د مئی او کال 2022 دی زما یو ملګری بلکې د دې یوټیوب د چینل د کتو په وجه ما سره رور شوی دی ساجد الله حاجي صاحب چې د خزانې کلي سره تعلق لري او دې تلیو حرمینو شریفینو ته عمرې له تلیو هغه من نبی ما ته ټلیفون وکړو ما ته به دعاګانې کړې نبی پاک صلی الله علیه وسلم زما درود او زما د طرف سلامونه ډېر ډېر ویلي دي نو دا په ما فرض وو چې زه راشم او دوی سره ملاقات وکړم دلته چې راغلم نو ما ته دوه خوشحاله محسوس شو یو ساجد الله صاحب سره د زړه سکون راته مېلو شو دوی سره په غاړه ورکولو د زمزم اوبه پسکلو د مبارک کجورو په خوړلو باندې بیا چونکې دوی په خپله ډېر ښه شاعر دي فلبدي شعرونه وایي زما د راتګ په وخت کې دوی یو نظم ماته په لاره زه په لاره روان وم او دوی ماته یو نظم وایي زما د راتلو په خوشحاله کې نو زه د دوی نه ډېر متاثره شوم نو ما دوی ته د شعر و شاعرۍ خبره کوله نو دوی کې نوم راغی د ظفر خان ظفر صاحب نو زما ذکر وکړو نو ده ماته وایي چې ظفر خان ظفر صاحب زما ورور دی رشته دار مې دی دا مخامخ کورې دی نو ما یاره که دوی سره زما ملاقات وشي او خو زما په لیست کې دی چې زه به دوی سره که خیر یو انټرویو کوم ملاقاتونه زما د دوی شوي دي دوی زمونږ کلي ډاکټر سود ته هم راغلي دي تشریف راوړې دی نشتر حال کې نور داسې په ریډیو کې ډېر ځایونو کې ملاقاتونه شوي دي او ظفر صاحب بیا د ډومبي اسمان هغه ستوری دی چې هغه ډېر زیات ځلیږي او موږ داسې لږ موندې لري د اووم اسان اووم اسمان داسې تت تت نو الله دې خوشحاله لري چې دوی راغلله او موږ سره ډېر دا درې څلور ګنټې ډېرې په خوشحالۍ ډېرې په مینه تېرې شوې نو بیا ما ویل چې ولې نه چې تاسو هم خوشحاله شئ ظفر خان صاحب سره یو څو خبرې ریکارډ کړو نو ظفر خان صاحب لالونو چینل کې درته هرکلی ویم په خیر راغلی خوار مش خیر اوسې جی مهرباني ډېره مننه تاسو خو زما خبرې اورې چې زه ډېر زیات خوشحاله یم او زه غواړم چې د اورېدونکي خوشحاله شي او اورېدونکي به په دې خوشحالېږي چې لږ ورته تاسو دا وایئ چې ظفر صاحب د کوم ځای دی زه د پېښور سره 15 کیلومیټر کې یو کلی دی خزانه بالا ورته وایي زه له دې اوسېدونکي یم مستقل استوګ نظمه هم دلته ده او زه زیات تر په پېښور ښار کې یم د پلار نوم مې دی اکبر خان او دغه وخت یو تاجر کورنۍ وه ډېر ښه شکر دی هر څه ډېر تیر وو کاروبار ټیک وو اوس زه په خپله ګورمنټ سرونټ یم او والد صاحب هم ګورمنټ سرونټ وو او دې کلي نه ما ابتدایي تعلیم کړی دی پرایمری چې ورته وایي 15 پورې موږ دې کلي کې سبق ویلی دی او بیا د پېښور نمبر 1 سکول به ورته ویلو اوس هغه په بله نامه باندې دی په پېښور کې کچاره اډای کې دی جی ټي روډ د پاسه دی نو دغه سکول کې ما لسمه پورې سبق ویلی دی بیا د هغې نه پس یو دوه امتحان ما پرایویټ ورکړي دي او بیا مې د پېښور پېښور یونیورسټۍ نه ایم اے پښتو کړې ده ماشاءالله ها رازو ساسو ادبی ژوند پلو څنګه راغلی شعر و شاعری مو د سکول د زمانې نه د چا نه متاثره شوی او کنه خپل مو شروع کا بیا ساسو فی البدی هایکو لیکي د غینې علاوه تاسو نور اصناف لیکي به خو زه دا ویم چې دا شاعری په انسان کې بس یو موجود وی ګاډ گفت ته چې الله پاک چاله ورکړي وی د ماشوم والی نه ما څه لیکل پته نه لګي چا ما څه لیکل خو مور مې وختې وبخې هغې به ویلې دا شاعران به د ژبې نه ځوړندېږي نو ما به هغه کاغذ وشلولو نو د هغې سره ریکارډ نشته بیا ډېره موده پس ما چېرته یو اکسیډنټ وکړو نو هغه اکسیډنټ نه په 1982 کې نو په هسپتال کې د انسان دا زړه چې وي دا داسې نرم شوی شانی نو مالا به چې تپوس لکم خلک رالی نو هغوی به ما نه ما سره خبرې کولې نو ما چې به ورته څه وویلې نو هغوی به ویلې دا خو تا شعر وویلو نو بیا به چې هغې لاړه ما خلکو ته ویلي وو چې یار زه څه ویم هغه لیکي ځان سره ما سره یو کس هغه ته ما دا خبره کړو
چې ما و داسې خبره د خلې نه و ته هغه لیکله بیا چې څوک پوی سړی رالو په شاعرۍ باندې چې پویږي او په ادب باندې نو هغه ته به مخو د هغې به ویلې دا خو شعر دی دا چا دی چې ما به ورته ویلې زما د هغې به اعتبار نه کړو نوم به د خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځېدو ځکه چې ما ته به پته وه چې دا شعر ښه دی ځکه دی وایي چې ستا نه دی زما عمر ورته داسې ښکاري چې دی داسې به چرته ولیکلی شي نو هغه ځینې ما شاعري شروع کړه بیا چې زه اگر ٹی وی پی ٹی وی نشر کول شروع کړ زما غزل ریڈیو نشر کول شروع کړ دا هغه وخت کې گلزار عالم شو دا مجبین غزل باش سے دا دا هغه وخت مشهور سندرغاړو زما غزل او ارس سندری ویلې پای کې گلریز تبسم دے پای کې خیال محمد صاحب دے پای کې د ډیرو نامی معنی ییریم شو دی وخت کې ماجبین غزل باش نازی اقبال دی ټولو زما سندری ویلې نو هغه عوامو ډیر خوښی کی او بیا زه ظفر خان صاحب دلته تاسو بخنه غواړم دغه سندری چې په ریډیو کې ویل شي وی نو سرنامې درته یاد دي اول نه یو پکې د جانان غم مال سل راځي او بل چې دا د گلزار عالم په آواز ده جانان غم مال سره بالکل او په ټی وی باندې د مشهور چوا نو ارمان چې ستاره تور سترګې مالی دلې نه وي دا سي ډیر سيزونو د ریډیو راته وې چې د ریډیو دا سي یو موږ به استای ورک کنه دلته نو یو گلزار شو گلزار عالم بازار او بس نور ما ته ډیر غلزو نه دی یاد کنه ځکه چې دا غي نه پس ما ډیر سفر کړی دی نو بیا زغه یو پروگرام کې ناس ته مای کې ما جبین غزل باز زما غزل ویل ټي وي کې نو خلک ورته ډیر زیات خپه ناس او چې پروگرام ختم شو ما دا غینه ته پوسو کو وای کې خزیم وی سړیمو چیرې تاسو څه چل لږ تاسو خپه ای نو هغه چې هغه ویل والله هیڅ چلم شته مو سم سم دم یو خو دا د دې سندره چې دې د په وینا کې چلو یار دی غزل په وینا کې چلو نو ما سوچو کو چې یار دا خلک اسیم خپه دی تو ته د غم غزل به نو زر به زه ته ورسې بزا غزینه ما مزه شروع کو او لومبه شه چې می ویلو نو بس هغه کلندر سے دی بیا زبر ست نه پرې خو ما زموږ استاد کلندر مومن سے هغه ما ته وی ته مزاح کې ته ډیر خلی کی نو بیا په مزاح دونه ټاپه په مول لګی دا چې ټي وی والا نه پروډوسرانو نم دا ایر شو چې د کله سنجید شاعریم کړي دا ما ته نن د ریډیو کې ما او تاسو ما زکه پښتنه مو کچې تاسو ریډیو کې کم کم کلامونه دي جی او نن سبا زه په لایبرری کې ما دا نوم صحیح کړی دی پر کتاب کې خو راته دا پته نه و چې دا تاسو یې نن ما ته پته ولګی دا چې تاسو چې کم دنو سنجید شاعری کړي دی وغه بیا د مجبین غزل باش تر محمد او د ګلدار عالم په واز ریکارډ شي دی را د دین نور فنکارانو ویلي دي خو ما دی وخت کې اوس هغه نامی دی او به ګورم به ګورم او بیا مزاح کې زه دونه بوښو مچ بیا ما ته کل سٹارټ کو تکل خلکو ډیر خوښ کو بیا ما ته دا مشکلات چیرې دا هر شعر چې وی دا غي دوه مصری وی دوه لاینې وی نو باقي کې ما خپل خیال ټول نشو ظاهرولې چې زه به کې دا جمعه ته یاد کمو دا کیمرا م یاد کمو دا میزبان م یاد کمو دا کورسم به کې ښکارا کم نو دې ته پاره زه کوشش کوم چې یاره زه ودای سیز ایجاد کوم چې دای کی دا ټول سیزونه راتلی شي نو هغه جاپان والا چې څنګه موږ پښتو کې ټپوي او پنجاب والا مې وي نو دا رنګ دې جاپان والا یو سیز دې هغه ته وي هاي کو نو هغه غي دا غي ایجاد دی او دا سلور نیم سو کال مخ کې هغه په وجود کې راغلی دا باشو نامې نامه والا سړي چې چا چې دا ایجاد کړو چاچی دا پړومبی ځل لیکلو دا باشو نامو نو هغه سلور نیم سو کال پس دلته خلکو پدې کې سنجیدہ تبازمایو که خو خلکو خو خنه کا ځکه چې خلک د دې کتیا مختشی و د سلور لینونو نو چې درې لینونو وو ویل شو خلکو به دا سوچ کولو چې دې وسه وو سلورم لینم دا شاعر وای نو هغه دا چې نیمګړی نیمګړی ښکارې دا نو ماته د دې زمکه ته مزاخ ته پاره ډیره سوټی بل ښکارې شو ما هغه هغه باندې تباز مې یو کو هغه خلکو ډیره زیاته خوښه کړه
نو بس لګیا مو اوس چې پاتم کې اتزل فیل شو نو مور ویل نور اسکول مو وای اسې نه دماغ دی کار پرې نه دی ملګ ویل خیر را کړو په می ورکړ نو هغه ویل زبر در لز در کما خو لګا دا خو لاسې کوپای کوپای کا شاعر چې کله په جذبه کې راشي نو خپل جانان ته ټول جهان لګي کی ته به دا جوړې ده د پلار دی ما ورته ویل لور دی راګه غنی هغه ویل غنی نو سبو کې ما ویل زبر زال بل او کا لوړ سړی ته کور نه خزی ویل سنډانه کوشه ټول کورونه ښکاري هغه ویل خورې زه پیدل روانیم د لیلا پلار نه په فریزر کې پټ شوم خو خدای چې هغه وخت بجلیانې لاړې ګني نو اوس په آیسکریم ومزه او ټوله شوشا ګورې په سر جوړوي د چا چې سر باندې ویښته نه وینو دا ته به وی جوړو بی پاڼو توت دی خلکو خاندل ما ویل جوړ پاپ ولر شوم خو چاره تروشانې په غوږ کې ویل تا پورې شاده چالکه تړلې ما ویل تا پسې رنځور شو مزه هغې ویل ما باندې احسان مه کوه ته خو د مخکې نه چوپلې عامې د کلي ښځو رانه ستر نه کوو ما ویل زه جوړ ډېر خوښې ما خو چا راته ویل ورته سړی نه ښکاري چې ما بوبي راله نمبر راکړو ما ویل چې ښځه مې پوه نه شي چرته نو د پرویز خټک صاحب په نامه مې سیو کړو ما ویل امرود کې د چینجې راووتو امرود والا وی ستا نصیب دی ګني د مخکېني پکې سیکل راوتې و ډېره مننه دا خو ما فرمایش به کوم خو په تاسو پوره شاعران د وخت په نفس ګوتې ږدي او ګامونه اخلي تاسو پوه شئ چې دې نه هغه کوي کتابونه مو چاپ شوي د موکې نزاکت ته ګوري که نه په کار ده کتابونه مو چاپ تي سوچ ما کتاب چاپ تي یو پښتو چې کومو د مزاح نو هغه د هاي د دې هایکو کتاب ما ډومبه چاپ کړو دای نامه دا د ناوی لور هغه لزل چاپ شوی دی لزل د پیکوړو پرنګ خرشوي تو دو پیکوړو پرنګ هغه انګریزان هارت کیک یاد دی کنه نو به تو دی پیکوړې یاد اوسه کې هارت کیک نه خرځي نو هغه ما مارکیټ کې نشتا بیا چاپ کول غواړي او یو دلته کلچر والا مال چاپ کړو نو هغه ستوري زما جانان ته ولي ګوري هغه سنجیده دی ستوري زما جانان ته ولي ګوري نو هغه په مارکیټ کې ملاویږي یاره دوست ته خبر ډیر مودو شه زه دې طرفونو ته نه تلې زکا ما پښتنه کوي کنه یو تاسو مثال د خپل کتابونو نامې واغس نو دا به هرو مرو خلک ته کوشش پکو چې د ناوی لور بیا چاپ کو دې لګ وخت کې زما سوچ دی ورته چې راځه دا مارکیټ ته ورکم خلکو له خلکو باندې تقسیم شي او دا غین د دین علاوه ما سره دونس مواد دی کنه تکو زلار پر دی لار چې مونږ جوړه کا نو سلور کال په دیو لګی دی په دې باندې نه هله ک روپے لګی دی پای کی 3 لک روپے ما خلکو را کړی وی شام کو گنگای زل یو لک را کی یو رلا شنواری موټر را کی داس یو بل مرګری را کی نو ما زما پښپګ لک روپے په لې خرچ وی نو هغه خړومبه تجربه وو هغه ډیر پیله لې شی او ډیر مشکل شی او نو زکه پیدا نه وختو لګیدو کله و ګاډی ایکسیډنٹ شی ور نه کله و روډ بندو کله و دګي ډیر مسلې وی کله پکې ما شیر بدلولو واپس لکه اوس دې کې ما دا ټوله جوړ کړی و یوزی کې ز ګاډی ته ناسو مو شوټینګ می کولو مال خیال لالو شیر دا لارې خبره چې کیږي نو مونږ ته زمونږ ته زمونږ مذهب او زوم ته د خپل شر یو خبر را یادېږي چې جمعه تنګ لار لوي کوي نو ما ویل کدا زه دې کې زینه کوم نو دا مو خپل مذهب سره انصاف ونکو نو دې د پاره ما دا غي د پاره بیا شیر جوړ کو دلته کې دا ټول خلک خپل حد نه را وتل دي او ټول سيزونه دلته کې په لار کې خو دل دي او مونږ د جمعه تنګ لار لوي کوي دل دي نو دې ته هدایت او کتاب پاک پروردګار او لار پرې دي لار نو دا ما بیا کو نو دې باندې وخت تر شو او ډیر زیات خوري کړی دا او ډیر د ریسپانس تاسو وکړلې شي راغلي او پاره کې یو درس یو سبق ته تاسو عام خلکو ته پښتنو ته ورکړی دی ظفر خان صاحب دارته وی چې بچیم له خیر سره سمره دی او سبقونه وی زما جی گاګ را له جوړه ختمه گاګ را له ختمه یې کړی دا داسې خبرونه کوي چې رندار دا انټرویو او کار دا لوګو وی زما جی سلور بچی دوه مشران زامن دی دا یو پکې دا لار پرې دی لار کې دا ګاډي کې چې ناشته دا دی او یو بل له او دوه ملورې نه دا غینه کشرانه
داغه بلی لور چې دې زما کشره لور داغه مې نظم را روان دي زی سکول ته نظم ما له حسن راضی ما ریکارډ کړی دی بس لګ معمولی سو میاشتې چوټیانې وې زه مو ګډیانې وې ټولې برا ټولې زموږ کور ته ماشومانې وې او کله جنگ جګړې وې او کله خنداګانې وې او موږ چې سیاحت کړي نه دي موږ له به اوس څه راځي زی سکول ته نه ځم ما له غوسه نه راځي ستاسو دا بچی دی دا یا ماشاءالله ماشاءالله ګوره خربوزه وي خربوزې ته د اردو متل دی که نه خربوزه خربوزې ته ګوري نو رنګ پرې وي ښه نو دویم واده به کله کوي له خیره دویم واده زما داسې خیال دی چې په دې ښځه باندې ما جوړې ښه د دې کور بل فچل وکړي دویم ما یو ځلې دغه ته وي مې زما درې زه واده کوم درېمه نو وي تا دوه کړي دي مې نه دویم مې پینډینګ وو ځکه چې دویم دپاره به اجازت اخلي او درېم دپاره اجازت چا نه به اخلي دویم به نو اجازت به چا نه اخلي دا ښځې په مخې چېرته دا شعر مونږ په ټولو د هغې د پاسه هم رالو په ټي وي کې نو ما سره مسله راته جوړه وه دوه راته ویم یو دو چې دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم او هغه یوې هم راته ځان نه سم میړه جوړ کړی خو څه کې یو میړه د پاسه بل میړه وکړم نو دا یو ما ټي وي کې یو پیروډي ریکارډ کا د زړګیا خوار شي ته د خپلو صبرې دی ولې نه نای کې ما چې هغه څه وخت ریلیز شو نو ما کور والا ټول ورته ناست دي په ټي وي باندې راغله نو هغه مخامخ هغې کته نو هغې کې هم داسې یو څو خبرې وي چې هغه هغې باندې خفه شوي و ما نو اوس نو ټول هر څه هېر دي خو دا راته یاد دي چې هغې کې دا چې ظفره هغه ما په وزن کې ویلي وو داسې چې ظفر داسې چې د ښځې نه په اور کې پروت دی ظفر داسې چې د ښځې نه په اور کې پروت دی په لومبۍ شپه یې په مرۍ غلي کېدې ولې نه زلمی خوار شي ته د ښکلو صبرې دي زلمی خوار شي دا ته ټیکولی شي بیا که داسې دی چې زلمی خوار شي ته واده نه صبرې دي ولې نه چې په پالنګ یې خېژولې تختې دي ولې نه نو دغه په هغې کې شعر دی ظفر داسې چې د ښځې نه په اور کې پروت دی ظفر داسې چې د ښځې نه په اور کې پروت دی په لومبۍ شپه یې په مرۍ غلي کېدې ولې نه نو په دې باندې هغه خفه شو بیا دا خو نو خیر دا خو تاسو هلته باید پته وي چې دا خو د وخت تقاضا ده د خلکو غوښتنې دي او تاسو ته نوم چې خدای پاک درکړی دی نن نو د دې هیکو په وجه باندې ځکه چې دا عام شعرونه نور اصناف ټول شاعران لیکي د یو څو شاعرانو نه زه ګمان نه کوم که داسې څوک نوموړی پیدا شوی وي که نه نو دا اوس چې دی موجود وخت کې دا ډېر زیات خلک خوښوي دا نیمزالی خاص کر ډېر زیات خوښوي او بیا دا ده چې تاسو چېرته هم څوک وویني تاسو زموږ کلي ته راغلي وئ نو هغه چې تاسو نه یو بهیر د خلکو راتو شو موږ د سره خالي لاس ملو کوو موږ دا لکان دې پرېږده چې دوی تاسو سره چې کم دنو خپل خبرې اترې وکړي ظفر خان صاحب ډېره مننه او اکثر یو زه چې چاته وایم یار که څه پیغام ورکوي نو یاره ده پیغام خو د لویو خلکو کار دی زه به څه پیغام ورکړم برق صاحب اکثر دا خبره کوي که نه خو بیا هم یو خبره کوي یار دا به درته ووایم د شاعرانو ته که څه وایي شاعران ډېر شو قدرمندو مونږ او تاسو ټول خپل ځان له خو منډه وهو نو مونږ چا داسې نه وو چې خپل کارونه مه کوئ خپل کارونه کوئ خو دې سره سره د خیر ښېګړې کارونه هم کوئ چې انسانانو ته فایده ورسي او دا په خپلو خپو باندې ودرېږي والسلام بسم الله الرحمن الرحیم حاجی صاحب زما نوم ساجد الله صاحب دی او دا ظفر خان ظفر صاحب زما رور دی زما سچ د دې ټول علاقې د سماجی کارکون دی د ډیرو خلکو په زلزله کې د ډیرو خلکو په دې کرونا کې ډیر امدادونه کړي د نور نورو ځایونو نه د خلکو نه سامانونه اوړه او څه چې د دې دوا څه کېدل او په خپلو خلکو کې تقسیم کړي دي د مړي ژوندي کې پار یو شیز کې په جنازه کې د ټولو نه مخکې هم دې حاضر وي نو د دې سره سره یو سماجی کارکون په حیثیت سره عموم د دوی ډېر خدمات دي تنظیمې چلولې دي د ډېرو پښتنو خدمت یې کړی دی.